बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.1 دا क्वेश्चन नंबर 5 स्टार्ट को। क्वेश्चन नंबर 5 کې وایي چې subtract the first expression from the second one. دا first expression دی او دا second دی. ٹھیک شو؟ نو first expression چې دی دا ماینس کول دی د سنه د دې second نه د دینه دا ماینس کول دی. ٹھیک شو؟ دې 5 نمبر क्वेश्चन کې سلور پارت دی دا क्वेश्चन موږ اوس کو صحیح دا क्वेश्चन لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. क्वेश्चन नंबर 5 के पार्ट 1 کې موږ راکړی دي چې y square minus plus 4y minus 15 دویم एक्सप्रेशन دی 8y square plus 2. د دویم एक्सप्रेशन نه پهلا ماینس کول. ٹھیک شو؟ دا شو 8y square plus 2 minus دا به اوس ماینس کو y square plus 4y minus 15. اوس په دا ماینس چې دی دا به دې سره دننه ملټیپلای شي. دا به شي 8y square plus 2 دا به ماینس شي چې دې سره ملټیپلای شي ماینس y square بشي بیا ماینس او پلس نه ماینس راشي 4y به راشي او دا ماینس او ماینس په دا به پلس شي دا به پلس 15 شي. ٹھیک شو؟ اوس په یو شانتي پاور والا یو بل سره نږدې ولیکو دا y square دی او دا y square دی دا به شي 8y square او ولا به دا راولو. صحیح ده؟ ماینس y square بیا 4y دی. ٹھیک شو؟ دا به دی خو لیکو. صحیح ده؟ ماینس 4y. ٹھیک شو؟ پاتې شو پلس 2 15 او دا به لګو پلس 2 پلس 15. نو 8 نه چې 8y square نه چې یو y لاړ شي نو دا به 7y square راشي دا 4y شي او دا به 15 پلس 2 نه 17 راشي. بس دا دلته کې سولو شي. صحیح ده؟ دې کې دویم نمبر پارت په وکړو. دویم نمبر پارت کې موږ ته راکړي دي 8x square minus 7 او divide by x square plus 1 बल एक्सप्रेशन दे 8x square plus 7 और x square plus 1. ठीक शो? دا فرست دی دا سیکنड دی دینا ماینس کو دا. ٹھیک شو؟ دا یو بزولی کما 8x square plus 7 divided by x square plus 1 minus اوس په دولی کو 8x square minus 7 divided by x square plus 1. ٹھیک شو؟ اوس دا چې دینا ماینس کو نه دی باول LCM والو. ٹھیک شو؟ x square plus 1 x square plus 1 LCM में x square plus 1 x square plus 1 LCM شو. اوس دا چې دی x square plus 1 ولګو او دې باندې به ډیوایډ کو نو 1 به راشي. صحیح ده؟ هغه 1 به بیا دې سره ملټیپلای شي نو دا به موږ سره شي 8x square plus 7 ماینس په خپل ځای ولګي. ٹھیک شو؟ اوس دا یو براوالو او دا به ډیوایډ کو به. ٹھیک شو؟ نو دا x square 1 دی او دا x square 1 دی. ٹھیک شو؟ دا سه دا x square plus 1 دی او دا براوالو دلته به لګو x square plus 1 دا سه به ډیوایډ کیږي نو 1 ناشي نو هغه 1 به دې سره ملټیپلای شي. ٹھیک شو؟ 1 چې دې سره ملټیپلای ماینس لګیدل نو بریکټ په لګو 1 به دې سره ملټیپلای شي نو دقه به تیر راشي نو به شي 8x square minus 7 دینه به راشي 8x square plus 7 minus 8x square minus multiply شو او دې سره به minus minus به plus شي plus 7 بشي x square plus 1 دا 8x او دا کټ شي ځکه دا minus 8x square دی دا plus دی پاتې شو plus 7 نو دا plus 14 راشي لاندې بشي x square plus 1. دا کوېسچن دلته کې سمپلیفای شو. ټیک شو؟ بس دې کې بل یو لاست کوېسچن وکړو او هغه 3 نمبر او دا بل چې دی دا به سټوډنټ ته پرېږدو. 3 نمبر کوېسچن کې موږ ته وایي چې
3 نمبر کې موږ سره دی 1 ډیوایډ بای a minus 3 او دویم دی 2a a square minus 9. اوس د دې نه دا فرست ماینس کوو نو دا شو 2a a square minus 9 minus 1 over a minus 3 دا راغی. اوس دلته کې دا نه دی چې LCM ولونه هغې دپاره ضروري دی چې دې مونږه فیکټرایزیشن وکړو. دا مونږ سره د دې برابر دی. صحیح ده. دا مونږ سره د a plus 3 او a minus 3 فارموله ده. ټیک شو 1 over a minus 3. وګوره اوس چې د دې زه LCM علمه ما سره د LCM ایزي دی. صحیح ده. a minus 3 او a plus 3 به د LCM د دې وجې نه مونږ د دې فیکټرایزیشن وکړو او دا چې دا نو دا الریډي فارموله ده. صحیح ده. هغه فارموله به زه دلته ولیکم. داسې ده چې a plus b وي او a minus b وي نو هغه دا a square minus b square برابر. ټیک شو. a plus b او a minus b وي نو دا پهله چې کوم دی دا غي سکوير شي ماینس ولګو دا دویم سکوير شي نو دلته تاسو وګورئ دا a square minus 9 دی نو دا a square minus 9 چې دی a square minus 9 دا موږ داسې لیکلی شو چې a square minus 3 square نو دا وګوره دا a square شو minus شو او دا b square شو دا به دې خوا سره برابر شي a plus 3 او a minus 3. ټیک شو. دا a او دا b ده دا به دې خوا برابر د څه شي a plus 3 او a minus 3. ټیک شو. څنګه چې a plus b a minus b نه a square minus b square راشي. ټیک شو. دا a square minus 9 دی نو a square minus 3 whole square شي 3 3 9 راځي نو دا اوس دا سایډ راغی. ټیک شو. اوس پته دا سایډ جوړو نو دا به a plus 3 شي او a minus 3 شي. صحیح شو. ها دې ځای پر کوېسچن ورسېده د دې به اوس مونږ څه وکړو دې به مونږ اوس LCM واخلو. ټیک شو. کوېسچن هم نیکسټ پیج ته راواړو. صحیح شو. اوس به سلیوشن کنټینیو کړو. د دې LCM به مونږ واخلو. د LCM a plus 3 a minus 3 دا a minus 3 دی بس یو دا شو یو a plus 3 شي. ها a plus 3 او a minus 3 د LCM شو. ټیک شو. نو اوس دا راوالو. صحیح ده. دا به ډیوایډ کوو نو به دا به هول کټ شي a plus 3 او a minus 3 به ور سره کټ شي نو 1 به پاتې شي. صحیح ده. چې 1 پاتې شي او 1 به دې 2 سره ملټیپلای شي دا به شي 2 ملټیپلای 1 ماینس به ولګي. ټیک شو. دا بیا به دا a minus 3 راوالو دا به ډیوایډ کو. ټیک شو. a plus 3 a minus 3 به ډیوایډ کو په a minus 3 باندې نو a minus 3 به یو بل کې کټ شي او پاتې به a plus 3 شي هغه a plus 3 به دې 1 سره ملټیپلای شي. صحیح شو. دا به شي a plus 3. ټیک شو. اوس دا شو 2 دا به شي minus a دا به شي minus 3 او دې نه به a plus 3 او a minus 3. اوس دا a چې دی دا به سر ته راولو او دا 2 او minus 3 نه چې minus 3 نه plus 2 لاړ شي minus 1 راځي. ټیک شو. دا به شي a plus 3 او a minus 3 بس دې ځای پر دا سمپلیفای شو. دا انسر دی او که داسې ول انسر لیکي چې بره ماینس کامن کې نو a plus 1 راشي او لاندې دا خو بس هماغه واپس هغه a square minus 9 دی. ټیک شو. a plus b او a minus b ده a square b square نو a square شو او b 3 ده نو 3 square 9 شو او هماغه دغه ته لاړ که داسې انسر ول لیکي نو بس دې ځای پر دا سمپلیفای شو. ټیک شو. دې کې بل لاست کوېسچن دی دا مونږه دا یو نمبر کو. صحیح ده. 3 نمبر دا لاست کوېسچن چې دی دا هم ساده سبټریکشن دی دا به چې کوم دی نو سټوډنټس په خپل وکړي. ټیک شو.